انا خانو اسبتال تلاروانو مريض العريس ميجي تويتي ميجي تلاروانتي ميجي تويتي تستكي ايتي ميجي تويتي ولي داينا بدافتار بركا يو كاس ريديو خراب شي ونو مصري يا العريس تي مصري سنكولا كنو مغف مغف تي بندك تنو نو اكاس مصري تويتي وافاس راكنو تي وعلي بيجي هدينا خوغان وعلى وسنجوز جوز بخارو حقيقي یو کس مغبرین موټر تختوله چې کله سمارک یو ځای شروع تاوي چې موټر دی ولې تختوله او تاوي چې دا په مبارک ولاړ ما داخل وکړو چې مالک بیا موږ یو استاد شاګرد ته وایي چې ستا په زراورو کې څه خوښ ده چې پیشو دې ولې خوښ ده او ته وایي چې زه په کور کې په غلا پهی اوس کوم چې کور خلک یې په دغه پیشو وروړم یو شاګر استاد ورته وایي چې مڼیز قاکېدو او خرابېدو دی بچ که اوس تک پکار دي او شاګر ورته وایي چې زر تر دره خوړل افسر کلیوال ته وایي چې تاسو په کلي کې اور لګېدلی وو ټول کلی وسوځېد او ایرې ایرې شو افسر ورته وایي چې زه پکې بچ وم که نه ورته وایي چې خالي پکې پارپیرګډ ګاډی بچ وو وایي چې هغه څنګه وایي چې هغه ناوخته راغله اور ایرې ایرې شي